السلام علیکم زموږ ګرانو خوږ دوستانو او ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وي، جوړ وي، شپې ورځې، ژوند، زندګي مو هم ښه وي. او زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل ته هم ښه راغلاست درته وایو ملګرو. تاسو ته نن زموږ بیا یو ډېر زبردست ویډیو چمتو کړې دي. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو ډېر زبردست اپلیکیشن راوړی دی چې د همدغه اپلیکیشن په واسطه تاسو کولای شئ د نړۍ هر ملک هر هیواد ته فری زنګ وکړئ بلې کریډیټ. تاسو مثال اړ نه چې خپل موبایل سیمکارت ته کریډیټ جمع کړئ، تاسو فری زنګ کولای شئ د همدغه اپلیکیشن په واسطه. ده یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. مثال که ستاسو پاکستان کې ملګری وي، یا مثال چاته زنګ کوي، یا امریکا کې مثال سعودیا، دبي، آسټرالیا، هر هیواد کې چې تاسو ملګری یا تاسو زنګ کول غواړئ، نو تاسو د دې همدغه اپلیکیشن په واسطه فری زنګ کولای شئ. دا یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. که څه هم نور ډېر اپلیکیشنونه دي ملګرو، ما انسټال کړي هم دي، خلکو ویډیوګانې هم په جوړې دي یوټیوبرانو، خو ما به چې کله انسټال کړو هغه اپلیکیشن به کار نه ورکوو، زنګ به نه پکې ده. نو په همدغه اپلیکیشن ما خپله زنګونه وهلي دي ملګرو، د ملګرو سره په غږېدلی یم، پاکستان، دبي، آسټرالیا، امریکا کې. د سلو په سلو کې صحیح کار کوي. نو مخکې له هغه چې موږ ویډیو شروع کړو، ستاسو ټولو خوږو دوستانو او ملګرو څخه زه هیله کوم که چا زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست، نو ستاسو څخه زه هیله کوم چې دغه زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. دلته ملګرو تاسو ته سره سبسکرایب بټن لیدل شوی، تاسو په هماغه کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته د ګنګړي نشان یو هغه به هم در سره کلیک کړئ چې بیا په آینده کې زموږ هره ویډیو تاسو ته په خپل وخت سره در ورسیږي. نو راځئ ملګرو، ویډیو سکیپ کوئ مه، ویډیو تر پایه وګورئ. موږ تاسو ته ټوله مکمله طریقه ښیو چې موږ په کومه طریقه زنګ وهلی شو د همدغه اپلیکیشن په واسطه. نو د اپلیکیشن د ډاونلوډ کولو لپاره ملګرو، تاسو ته موږ د همدغه اپلیکیشن د همدغه وبخې د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې لینک اچولی، په هغه لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ او تاسو به ډایرکټ پلی سټور ته وځي او تاسو بیا همدغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. هر کله چې تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کړو ملګرو، تاسو کېدای شي ډایرکټ جاین نه شئ، ځکه چې موږ خو مخکې له مخکې خپل اکاونټ جاین کړی. تاسو ته به دوه اپشنې درکړي، یو به کېدای شي فیسبوک اپشن هم کړي، یو به سین ان وي، یو به سین اف وي. تاسو به سین اپ کلیک کړئ او خپل ایمیل نوم تخلص به داخل کړئ، پاسورډ، او تاسو بیا اپلیکیشن ته داخل شئ. هر کله مو چې اپلیکیشن ته داخل شوئ ملګرو، تاسو ته بیا همدغه شان صفحه راوړي. نو دلته ملګرو دا اپلیکیشن له ځانه سره څو شرطونه لري چې هغه شرطونه به تاسو پوره کوئ، به تاسو سلو په سلو کې فری زنګ وهلی شئ. نو د دې شرطونه دومره رټ نه دي لکه څرنګه چې په نورو اپلیکیشنونو کې وي. ځینې بعض اپلیکیشنونه دي ډېر کوین وړي، په دې کې به تاسو خپل کوین ګټئ، خپل پینټونه به ګټئ، خو ډېر په کمو پینټو تاسو بیا خپل زنګ وهلی شئ. دلته ملګرو که تاسو ووینئ په څو طریقې تاسو کوین ګټلی شئ، د سپین د لیارې هم تاسو کوین ګټلی شئ، سپین ترسره کوي. نو دلته ملګرو تاسو د ایډس د اعلاناتو په کتلو سره هم خپل پینټونه ګټلی شئ. دلته تاسو ملګرو د ویډیوګانو په کتلو سره هم، دلته تاسو د چیکینګ ورزنای چیکینګ چې دی کوم یو واسطه هم تاسو. دلته بیا د اپلیکیشن د ډاونلوډ کولو مثال د آنلاین سروې ترسره کول، که څرنګه چې تاسو پریمای سیب کې سروېګانې ترسره کوئ، که څوک پریمیس اپلیکیشن استعمالوي او دوی ته دوی پیسې په ګټي، نو هماغه طریقه تاسو ته پوښتنه لګي، هغه هم په ځوابولو سره تاسو ته هم پوینټ او زیات پوینټونه ګټلی شئ. نو دلته که موږ وګورو لومړی سپین ته، دلته که موږ د لومړی سپین نه کلیک کړو، دلته موږ ته اعلان راځي. په دا اعلان به موږ کلیک کړو، دا کوم اعلانات چې دوی په د اپلیکیشن کې لګولي، دا اعلانات چې سترګې خلاص شي، موږ ډایرکټ د دېنه بیخ کېږو، موږ ته خپل کوین او پینټونه راکوي. لږ انتظار کو، دلته نیټ لږ سلو غوندې دی، د اعلانات زر خلاصیږي نه. داسې یو څو سیکنډه انتظار پاتې کېږو. نو هر کله چې اعلانات خلاص شو، په همدې طریقه تاسو بیا د بیک بټن په موبایل کې وایي، موږ ته ډایرکټ شل کوینه پرنټونه راکړل. تاسو دلته وینئ موږ ته جمع شول، د بیا کلوز کوو، بل اعلانات باندې کلیک نه کوو، بل اعلانات هم تاسو ډایرکټ کلیک کولی شئ. نو دلته ملګرو تاسو بیا دلته هم په ایډز باندې کلیک کولی شئ. دلته هماغه طریقه وه، دلته که موږ ویډیوګانې ګورو، ویډیو لیارې هم پیسې ګټلی شو. دلته فقط 15 شپږ لس سیکنډه به تاسو انتظار کوئ، د سیکنډونه پرې کېږي. تاسو د وینئ بیا به دلته سه کلوز بټن کلیک کوئ، دلته موږ ته بیا شل کوینه راکړل. تاسو دلته وینئ دلته ملګرو بیا تاسو زیاته پیسې چې دي ورځنی چیکینګ باندې هم ګټلی شو. مثال یو نمبر تاسو پریس کوي، لږ انتظار کو څه سیکنډه. موږ ته څلوېښت کوینه جمع شول، تاسو وینئ ملګرو نور هم تاسو نمبر پریس کوئ، خو موږ دېنه هم تېرېږو. دلته ملګرو بیا تاسو چې زیات پینټونه ګټلی شئ، بیخي بندزی زیات تاسو د سرویګانو د اپلیکیشن په ډاونلوډ کولو سره. دلته که موږ په همدغه اپلیکیشن ریکمنډ ایپس نه کلیک وکړو، لږ انتظار کوو.
دلته تاسو بیا بیخي زیات په لاکاو پینټونه ګټلی شئ. دا په همدې طریقه مو هم زیات پینټونه ګټلي دي ملګرو. دا یو ډیره اسانه طریقه ده. په کار تاسو نور بیا اعلانات هم مکه سي. دلته یو سروې ترسره کوي، یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوي، ستاسو ولې د دوه درې ګنټې پینټونه په یو وار ګټلی شئ. بیا چې هر ملته وغواړئ دوه درې ګنټې ګټلی شئ، مثال دوه درې ګنټې خوسي کېږي هم نه، خو تاسو مثال پنځه شپږ ورځې په یو اپلیکیشن بیا کار کولی شئ. دلته که تاسو وګورئ ملګرو، یو لک دیر زره اته سوه یوویشت پینټونه ګټلی شي که دا اپلیکیشن موږ ډاونلوډ کړو. پنځه زره پنځه سوه سروې دي د همدې اپلیکیشن په همدغه کې ملګرو. دلته سرویګانې هم وي، خو ځنه سرویګانې وي ځنه اپلیکیشن وي. تاسو کلیک وکړئ، ځنه اپلیکیشن وي ځنه سرویګانې وي، خو په سروې هم تاسو هم دومره پینټونه ګټلی شي. نو دا هم یوه ډېره زبردست طریقه ده. دلته که موږ بیا راشو ملګرو بیک ته، دلته په انوایټیشن باندې هم که موږ دې ته ملګري انوایټ کو، موږ ته یو لس زره پینټ ورکوي. انوایټ یو پرینټ ده، که څوک انوایټ کړي تاسو ته به جمع شي یو لس زره پینټ به تاسو ته جمع شي. او که تاسو مثال د چا لینک ته لیارې جاین شي، تاسو ته به زر پینټ به تاسو ته جمع شي. که مثال تاسو زما د لینک ته لیارې د اپلیکیشن را ډاونلوډ کړي، تاسو ته به پری زر پینټونه درکړي. نو اوس خو خدای وکړي چې د پینټو ګټلو په طریقه پوه شوي وای چې موږ څرنګه په دا کې خپل پینټونه ګټلی شو. نو اوس تاسو ته راځم، زه په ثبوت سره تاسو ته زنګ هم پرې وایم په همدغه اپلیکیشن باندې. اوس تاسو ته زه ښایم چې مثال که موږ یا پاکستان ته زنګ وهو څومره پینټونه کټ کوي زموږ څخه یوه منټ کمی سل اسټرلیا ته وایي څومره. نو دا مختلف دي ملګرو، ځینو ملکونو ته ډېر وایي ځینو ته کم وایي. دلته موږ راځو تاسو چې هر کله زنګ کوي یا خپل منټونه چیک کوئ چې مثال موږ ته په څوک وایي څومره منټونه وګدای شو هر هېواد ته. دلته به تاسو به د کال نکلیګ وکړئ، هر کله چې به دا نکلی لومړی موږ دلته پاکستان نمبر چیک کوو. مثال دلته زما سره پنځه زره دوه سوه درې پنځوس کوین لري. دلته شپږ منټه په کار پاکستان ته وګدای شم. زما څخه په یوه منټ څومره کټ کوي؟ اته سوه نه شپېته پاکستان ته. که دلته موږ بل هېواد انتخاب کړو یا بیا مختلف وي، مثال دلته زه یونایټډ سټیټ انتخابوم، نو یونایټډ سټیټ بیخي کم کوین وایي امریکا ته. تاسو دلته وینئ په کار په یوه منټ او یا کریډیټ کټ کوي کوینه، او پنځه اویا منټه موږ وګدای شو په کار په پنځه زره کوین نه. نو بیخي پاکستان ته لږ مصرف ډېر کوو، امریکا ته بیخي کم کوو. که دلته موږ بیا بل ملک انتخاب کړو، مثال انډیا یا آسٹریلیا زه انتخاب کوم، آسٹریلیا ته بیا ملګرو یو سلو اته درش یو سلو اته درش کریډیټ کټ کوي په یو منټ. د امریکا په پرتله لږ مصرف زیات کوو، اته درش منټه موږ کېدای شو. یعنې امریکا ته دوه یا پاکستان ته په کت شپږ منټه پورې کېدلی شو. که دلته مثال موږ انډیا انتخاب کوو، انډیا ته بیا موږ څومره دوه سوه شپېته کټ کوي. انډیا ته لږ ډېر مصرف کوي، انډیا ته بیا شل منټه کېدای شو. کېدای شي زما په نظر د آسیایي ملکو ته لږ مصرف ډېر کړو، د افریقایي ملکو ته بیا مصرف کم کړو. نو په همدې طریقه ملګرو تاسو یو هېواد چیک کولی هم شئ چې مثال تاسو وګورئ چې د هېواد ته زنګ وایي، تاسو خپل پینټونه سره چیک کړئ چې مثال زموږ څخه موږ څومره په کېدای شو، څومره مصرف کړو. نو دلته که اوس وګورو چې موږ مثال یو لمبر ته زنګ وایي، دلته زما سره ځنه پاکستاني لمبر وي، زه غواړم چې پاکستان نمبر ته زنګ ووایم. مثال دا پاکستانی نمبر دی، پاکستان ته نمبر ته زه غواړم چې زنګ ووم. اوس تاسو ته دا ثبوت هم ښیم په سلو په سلو کې به زنګ کېږي، کار به کوي. تاسو اوس وګورئ هر کله چې تاسو زنګ وو همدغه کال نه به کلیک وکړي ډیټ نه، هر کله مو چې کلیک وکړ لږ انتظار کو. بهترین کوینونه ترلاسه کوي، پرنټونه ترلاسه کوي. تاسو بیا خپل ملګري ته هر هېواد کې چې وي پری کال وکړئ. نو ملګرو که ویډیو مو خوښ شوي لایک یې هم کوي، او د نورو خوږو ملګرو سره یې هم شریک کړئ چې هم ترې برخمن شي. د خدای په امان.